साल तासो पल बर्थडे सेलिब्रेट करो जैसे तो एवीटी हो योरस वर्कआउट है वो रो रो कर शो और उस तरह टीम काल शो और हर ईयर उनका एवीटी सालगिरह सेलिब्रेट करो नन ज्यादा खुशहाली मौका दा और उनका एवीटी सालगिरह सेलिब्रेट करो दासुल माशुमान सरा और दासुल मुसा नाच दी व खुशहाली बांधी और नन मौका खुशहाली इजहार करो दफल दासुल माशुमान सरा एवीटी टीम सरा तो दासुल एवीटी सालगिरह तो पार क्लब है उनका चूंग दा पता होने की दासुल खुशहाली माशुमान डेज या तैयार शिवी दे तो बखपलम डेज या तैयार शिवी हम जका चीज एवीटी सालगिरह दा पारा द डे इज जस्ट एक्साइट टू नम ची आओ एवीटी सालगिरह मंग सेलिब्रेट को दे सलम मंग सन नहीं को मा सोच बोल छी नन बद सी सब मौसम आनी का खबर न को जों गई दो सीरियस माहौल जो छी नन फनी खबर को खुशालिया ने बा सेलिब्रेट को और सीरियस खबर बिल्कुल न को और पल दसरा इजहार बको और माशुमान हम तो तपोस को सिदुख पल बर्थडे सिंग सेलिब्रेट कई और अपल खुशहाली इजहार सिंग कई यवाज बर्थडे ना अक्सर नूर से ओकेजन हम राशि कुर की या दिस इज स्कूल की राशि इवेंट्स भी चुंगा सेलिब्रेट को पल फ्रेंड्स सरा फैमिली सरा दवा शांति उनका बंधु ने तपोस को और अपल एवीटी सरा बंधन उनका अपल बर्थडे सेलिब्रेट को एवीटी साल के रहा देखा ची कल उनका एवीटी खैबर तरा लू उनका नू तकड़ा और सिंगा ची उनका यो स्कूल तजू ची पहले वर्ष पानी उंगले इस नाराजी फर्स्ट ईयर हो टू ईयर हूँ तला कॉम्प्लिकेशन भी दखा शांति दे स्टार्ट के एवी टी दराला हम तो तुमरा काबिल नो तो देख बिल्कुल दोनों हुनर मा की नो दे चाव मख क्यों तरीका तुम लड़ी खबर हो कम और उस एवी टी खेबर दो वजह नजर तुमरा कैफी पलियम से लेके राखल ये मोटुल वो मख की खबर को पलजान रिप्रेजेंट को रेशम पल माशरो रिप्रेजेंट को रेशम नो एवी टी खेबर तो पारा डीर डीर या टेंट सिमुले दा मौका रखला हर चाहते दा मौका नहीं मिला दीगी नो उनका फखर भी कोल पकार दी बाहर योशी बांधे फ्रेंड तासु शुरू न कतली कल जी दे एवीटी खैबर आगाज शवे दे आखिर रोज नवारे तर उस पूरी और रातुन की हर रोज बतासु एवीटी खैबर मा दी दुम रेडी प्रोग्राम कतली दी और गो रे बहुम इंशाल्लाह चिकम की ताव से पारा इस दक रहुम दा एंटरटेनमेंट हुम दे और हर मतलब यो गेन को लफाटे से नॉलेज हम दे और तासु दफल पे खबर लहा सर के इस्लामाबाद दा पाकिस्तान हर जो कंट्री की बतासु बराखी न दे से मालूम हासिल होई और हमेशा बा तासु से इस दक होई और द एवी टी दियाल लसम कली जबान दी दुंगा डायरेक्टर नार्थ राखली दी और आखो पर द खैबर ब्रीफ हिस्ट्री मुंग बयान है चे दी खैबर की मुंग पारा सर सोच सर जोड़ शिवे दी और खैबर के उसे पर पारा सर सर शिवी दी ना आखिर पारा ता तो खडेर ज्यादा लाइफ उनका जागा राशि और उनका पारा पल अल्फाज के उनका पारा खैबर लग तारीफ बयान की और द खैबर लगे हिस्ट्री उनका हुई दामाद पारा डेर द एजाज मकाम दे चिजनन द पाकिस्तान यो डेर नामवर द स्कूल माशुमानो पे मैं स्केमा और जमुंगा देर लसम कलीजा चेदा द एवी टी खैबर चैनल जगमाना वो जब तासुता द एवी टी खैबर चैनल वर्कोट शांते यो ब्रीफ तारीख बयानोमा ए वी टी खैबर चैनल द पुख्तो और इन चैनल ले पूरा पाकिस्तान के और द दे चकम मशरान दी अगा द इस्लामाबाद न ताल्लुक लरी और द दे चकम चीफ एग्जेक्टिव दे दागीनुम दे कामरान हामिद राजा जवाद हामिद राजा कम चुजमुंगा चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर दे दागीम पदे के डेर लुए लास्ट थे वो आगा द दे चैनल पर हर किस्म अगे के द चीफ एग्जीक्यूटिव मदद कई जमानुम मुश्ताक थे और ज दिलता द ए वी टी खैबर चैनल डायरेक्टर नॉर्थ हिम ये सर्वे ओशवा और दी तो पता लगेगा कि पुख्तान ची दी अगर डेर ज्यात यानी इग्नोर शिवी दी हालांकि पुख्तान द दुनिया पर हर जिकी पर दी अमदा वजदा कि जमुंगा चैनल नन सबाद दुनिया पर 57 कंट्रीज की कतेशी 57 कंट्रीज की जमुंगा दा चैनल कतेशी द दे चैनल तोल के लिए फायदा चला अगर जमुंगा पुख्तनो तरह से दलेदा वाले चिदा चैनल पर पुख्तो के दे और द पुख्तो अवरीने चैनल दे दे नमक के द पुख्तनो चिकम इम्प्रेशन या चिकम दागई शेडो व दखल को पमाइन के अब्रॉड या इवन पर पंजाब के या कराची के अगर तासु दड़िया रखता खब पता था और मशहूमानों जब दीशी तासु ता अगर नवे मा तश्री नहीं दर को मा वो खबर अदसी था
چې د دې چینل نه چې کومه فایده مونږ ته رسېدلې ده هغې کې ټولو کې لویه فایده دا ده چې مونږ دنیا ته وخیل چې ګوره پښتنو کې هم سکالر شته، پښتنو کې هم څه وایي جرنیلان شته، پښتنو کې هم ادیبان شته، پښتنو کې د پښتنو کلتور، د پښتنو ډریسز، د پښتنو خوراک، د پښتنو په خپلو کې میل، د پښتنو په دنیا سره چې کومه کنیکشن دی یا میل دی هغه مونږ دې دنیا ته وخیل او مونږ کوشش دا کوو او همیشه لپاره دا کوشش کړی دی چې پښتنو یو پازیټیو امیج چې دی هغه دنیا ته ورکړو. تاسو ماشومان تاسو چې کوم ماشومان یې چې څنګه زمونږ دا چینل شروع شو، اصل کې خو دا چینل په جولای 2004 کې شروع شوی دی او په دې باندې کار په جون 2003 کې شروع شوی دی او پرورو اپ لنکینګ یې په 2004 کې وشو، ځکه مونږ خپله کلیزا د جولای لپاره بناوو او زما په خیال دا اوس دیارلسمه کلیزا ده، یعنی دیارلس کاله وشو د ای وی ټي خیبر. دې ای وی ټي خیبر د ماشومانو ډېر زیات خیال ساتلی دی او اوسه پورې تقریبا 32 د ماشومانو پروګرامز کړي. هغه پروګرامونه د پېښور نه هم شوي دي، هغه پروګرامونه د اسلام آباد نه هم شوي دي او د کراچۍ نه هم شوي دي، خو پېښور کې چې کوم اولنی پروګرام شوی و هغه سبونو، هغې نه علاوه ډېر زیات دي ګلونه، د خیبر ګلونه، سو اینڈ سو فورت. خو دا دی چې مونږ د ماشومانو اول هم خیال ساتلی دی، اوس هم خیال ساتو. دا نن چې مونږ تاسو په منځ کې یو دا د دې شي ثبوت دی چې زمونږ دا ګلونه چې دي مونږ دا دنیا سره انټروډیوس کړو، جوګر زمونږ سره څومره ښایسته ښایسته ګلونه دي او انشاءالله العزیز دوی به په خپل کردار چې دی لوی شي نو دوی به خپل کردار د پاکستان په ترقی کې د دې نه علاوه زمونږ پروګرامونه د دنیا په هر کونه کې کتلی شي. د هغې وجه دا ده چې مونږ سره درې ویب سایټس پر هغه هم دي، ټلویزیونز هم دي او هغه ویب سایټ ټلویزیون خلک په پوره دنیا کې ګوري. مونږ خپل چې کوم پروګرام دا چې کوم تاسو ریکارډ کو دا چې ریکارډنګ وشي دا مونږ په خپل ویب سایټ باندې واچو، خلک په امریکا کې هم ګوري، خلک په یورپ کې هم ګوري، خلک په د دنیا په هر یو ځای کې ګوري. نو زمونږ ټلویزیون چې دی هغه داسې نه دی چې تش په 57 کنټریز کې کتی شي، بلکې زمونږ ټلویزیون چې دی هغه دنیا په هر ځای کې کتی شي او مونږ انشاءالله امید لرو چې په راتلونکي وختونو کې به مونږ هم بیا دا صحیح طور باندې لکه څنګه عام ټلویزیون د دنیا په هر ځای کې کتی شي زمونږ ټلویزیون به هم کتی شي. تھینک یو ویری مچ. خیبر انیورسری ونو په دې خوشحالیانو کې بیز شوم نو لک شانتي هغه چینج ملاو شو بیا تاسو کمی فیل کېدا خو تاسو ډیر زیات مننه چې تاسو دل کې را لې تاسو راتللم یو اعزاز خبره ده او بالکل زر تم را پریشان هو مې سمانه په غیر پروګرام کې کې منډا وا ها پلا را منډا منډا باندې را لا او دا ډیر زیات سیټ خبره ده خو کومه را خوشحالیانو کې نور اضافه کو تاسو سیټ نه فلری کو راځي چې کراټو سیګمنت لاړ چې ماشما دا چې کراټي او کې اومګ دې لګ ډیر ته عزت کو نو ښه ډیر کلک یو کې چاغو راځي پر کراټي سٹارټ کی
چا سره کې دسی سوي چې هغه خپل خوشحالي اظهار وکړي. هر څوک غواړي چې مخکې راشي. دغه شان ای وی ټي چې څنګه رالو ای وی ټي خیبر هغه د خپل راتلو سره کامیاب شو. د هر چا په زړه کې ځای جوړ کړو. دغه شانتي چې کله هر چینل هر یو ځای چې وي هغه ټایم ولي انسان په خپله ټایم ولي خپل ځان ویزټ کړ او ای وی ټي چینل راتلو سره کامیابی په لار روان دی او امید تو همیشه پر ای وی ټي خیبر په کامیابی په لار روان دی او خپل ځان د خپل خلکو لپاره اور څنګه چې هغه خپل دی خلکو لپاره خپل خپل پروګرام پیش کوي ټیلنټ لحاظ سره کاغه هر لحاظ نه وي یوازې ټیلنټ شو تفریح میدان کې شو کاغه سیریس ماحول ته شي انټرټینمنٹ لحاظ نه شي ای وی ټي هر ځای کې مخ کې دی اور هر ځای کې تاسو هغه پروګرام جوړي دا ډېر زیات د فخر خبره چې هر ځای کې پښتنو لپاره د خپل شانتي موقع ملاو شوی دا اور هر څوک د دې نه فائدہ حاصل کوي ګورې ماشومان موږ سره ولاړ دي او ډېر زیات خوشحاله دي دې کې به اله پته لګي دوی د خوشحالۍ چې کله دوی دا ګیم وین کړي نو ماشومان به اوس ډېره ساکشي ګیم کوي نو راځي چې دوی دا ګریم وګورو او دا ټول اپریسیشن دپاره دوی دپاره ښه ډېر کلیپینګ وکړي خوشحالی هر انسان دا رائٹ دے اوس دی سائیڈ سنم دے سمیر سمی تاسو ما دا وای تاسو دا گیم وین کو اچھا آپ نے یہ گیم وین کیا تو آپ کو کیسا لگ رہا ہے بہت اچھا لگا کبھی پہلے وین کیا کوئی گیم ہاں ہاں کتنی بار پانچ بار پانچ بار آپ نے کاؤنٹ بھی کیا ہوا ہے ہاں تو یہ بتائیں آپ اپنی جب جیتتے ہیں کوئی چیز سیلیبریٹ کرتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں کچھ نہیں کچھ نہیں کرتے برتھ ڈے بھی سیلیبریٹ نہیں نو کیوں کیونکہ برتھ ڈے سیلیبریٹ کرنے سے ہمارا ایک سال کم ہوتا ہے ہاں یہ بات بھی ہے کہ ہمارا ایک سال کم ہو رہا ہے پھر بھی لوگ سیلیبریٹ کرتے ہیں اپنی خوشی کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہم یہ سوچیں کہ ہمارا ایک سال کم ہو رہا ہے کیونکہ ہمیں جو ہمارے ساتھ برا ہوتا ہے یا کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے جو ایسا واقعہ جو ہمیں یاد نہیں رکھنا تو ہمیں اچھا سوچنا چاہیے برا کبھی نہیں سوچنا چاہیے تو اپنی خوشیوں کو سیلیبریٹ کرنے کا حق سب کو ہے آپ کو بھی سیلیبریٹ کرنا چاہیے ٹھیک ہے آئندہ کرنا اچھا آپ مجھے بتائیں آپ نے یہ گیم وین کیا آپ اتنے پتلے سے ہیں اور یہ بھی تو آپ نے زور کیسے لگایا پورا طاقت طاقت تھی آپ کے اندر ہاں ہے مطلب ماشومان ڈیر زیادہ تکڑے تھی اور ڈیر زیادہ جانکاری وتم ملے شو اور ڈیر زیادہ بول ٹم پتی لحاظ نہ دی چاہو پلے خوشحالیاں سیلیبریٹ کری ہوں اور یوں معشوم ہوئی چی ہمارا ایک سال کم ہوتا ہے صحیح خبر ہے ہمارا ایک سال کم ہوتا ہے لیکن سو روز بنے یاد ہو ان کا بخبل خوشحالیاں نہیں یاد ہو اور خوشحالیاں نہیں سیلیبریٹ کول پکار دی دکا چی مونگا کخبل کمنگ ڈے ضروری میں رنگتا پتہ نہیں سی چونگا نوی رس سنگ نصیب کشتا کرنا وہ بیام کئیو نے اور رنگتا سے میموری پکار بھی نونگتا پل دغه معمولی ما اور کوټور کوټشان خوشالیاں نیمګه یو ورځ داګه خوشالیاں جوړ شي اور انګه هر میدان کې دا وایو چی انګه آو انګه سکړ دی لایف کې دا نه وایو چې انګه سم ندی ملاو شي یم سم ندی کړی تو دې ماشومان د پاره وګ گیفت سم ورکو خو لږ سات با نه تاسو لاړ شي په خپل سیټس کې نه ماشومان چې کله یو شوق سره یو کار کوي کنه نو هغه کسانو متسړه کیږي چې هغه دا شوق پیدا کی ځان کې او دا سي اکټیویټیز وو کی چې هغه دا کې پرفارمنس خو کې شي مطلب انجوای کول لپاره هر وشي ځان نه چې موږ په لنې ګټل دي اخر نه ګټل دي هر چی لایف کې راځي موږ دې په باندې کول پکار چې موږ مست وین کو موږ دې د پاره کول پکار دي چې موږ سه از د کو بل موږ سه از د کی او غټه خبره چې بل زوم د دې شي نه انجویمنت والی انٹرٹین شی او لحاظ نہ خوشحالم شی زوری نے چاہ کر مونگ اس دا کو کچھ مزہ پکی وی اور مونگ انجوائے کو اگم دیر سے تا خبر ہوئی صحیح خبر ان کو ڈیڑھ سو کو خوشحال ہونے کوشش کو تے کہ سیگمنٹ کو ڈانس کو ہر سو کو کچھ بل تم نہ سیٹیسفائی نہ شی بل اپریشیٹ نہ کی مونگا نو آغا زنگا ہر سا بیکار دی دا آغی پا مخی اسو پوری بل خوشحال نشی دا مونگنا صحیح خبر ہو گیا وہ زنگا سیگمنٹ دے موڈلنگ
डांस ना ना मॉडलिंग दे डांस को शो पहले बट डांस सेगमेंट शीट या भाई नपस मॉडलिंग को उस योर डांस को शो ना मार को जेन कुछ चाहते योर डांस पर भी जरा आज ची दा डांस भी ना आई ना बाद मॉडलिंग साइट अलर्ट नो डांस तब माशुमान ची कम राजी दाखिल तो पारा खटेर क्लब यों के चाको राशि अखपल डांस स्टार्ट सेगमेंट दे लिटल मरमेड गर्ल्स रागली दी आहो प्रिपेयर दी बिल्कुल रेडी दी खपल डांस तबारा नो ताऊ दूर अपारा डियर ज़्यादा क्लब यूं के चीज़ दी खपल डांस स्टार्ट. Seaweed is always greener in somebody else's lake. You dream about going up there, but that is a big mistake. Just look at the world around you, right here on the ocean floor. Such wonderful things around you. What more is you looking for? Under the sea. Under the sea, darling, it's better down where it's wetter. Take it from me. Up on the shore, they work all day. Out in the sun, they slave away. While we're devoting full time to floating under the sea. Now you or the fish is happy as off through the waves go. The fish on the land ain't happy. This hot Thursday in the bowl. But fish in the bowl is lucky. They in for a worse of fate. One day when the boss get hungry, yes, you go beyond the pay. But go under the sea. Under the sea. Nobody beat us, fry us, and eat us in fricassee. We want the land folks learns to cook. Under the sea we have to hook up. We got no troubles, life is the bubbles. Under the sea, under the sea, under the sea, under the sea. Seems life is sweet here, we got to be here naturally. Naturally. Even the sturgeon and the ray, did it, the earth start to play. We got the spirit, you got to hear it. Under the sea. Play the flute, the cop, play the hop, the place, play the bass and the sound, the chop, the bass, play the brass, the chum, play the tub. The flute is the duke of soul. Yeah. The way he can play the legs on the strings, the chum, rocking on the blackfish, he sings his belt and his front. They know where it's at, they know that blow. Friend, that's all got to my shuman, Rai Lota, the full shiny performance, get dance, go.
اور ډیر زیات بتا سو انجوائے کړی ډیر مزه به متاغستی ما هردا یو لیسن دا ډانس ډانس هم وو یو لیسن هم وو چې موږ سیز د کو ور سره هم ډانس هم کو مطلب یو ایکټیویټی شاندې شو ریفریشینګ ماحول سره سیادو سبق یاد دی خدا سو تاغه ایکټیویټی یادې چې موږ د سې سې کول نو هغه دا مطلب دی بالکل صحیح خبر او کوم دا خبر کو چې همیشه یو بل نه سېځ دا کوي دا تاسو ماشومان ایکټیو کړو د دې طریقې څخه تاسو سبق هم یاد وای نو ان شاء الله تاسو ته به یاد پاتې شي دا تاسو د سې بورینګ ماحول کې یاد وای نو کله تاسو یو شی دومره بورینګ لینه یاد کی همیشه ریفرش طریقې سره یاد وای او سبق یاد وای په یو ګلاس وګ مست کوي دا به چې هغه ساتي ماغه فرېش وي ما را تاسو ته پدې شي چې اوس سېګمنټ زو کسته دي ماډلینګ نو مورنینګ لپاره به خپل کلیشان ماشومان ریډی شوي دي او ګیټ اپ ډیر زیات زبردست دی نو راځئ چې هغه ماشومان مورنینګ کا تور لپاره لږ ډیر مورنینګ بدي زب از دکم نو راځئ چې ماشومان دا مورنینګ ګوري او تاسو ښه ډیر کلیپینګ هغه ته پاره وکړئ چې خپل مورنینګ سٹارټ کړئ Da da da
خپل ماډلنګ ماشومان ډیر زیات خپل طریقې سره وکړ او ټول خپل خبره دارا چې ټول ماشومان په دې کې حصہ واغستا او ټول په خپل هنر شوکول کې مخ کې دي نو دې ټول ماشومان د پاره ډیر ډیر زیات کلیپینګ او د دوه ډیر زیات مننه چې دوی لیک رالو او دغه خپل ماډلنګ ته پیش کوم بالکل مقابلے کے ہم پتہ لگی دے انسان چی سونا تکڑا دے لیکن چی ہر سو کوئی زب پخپل ہم تا دیر جانا قابل ہے کچھ مقابلے ٹائم راشی الگ پتہ لگی چی سو قابل دی یا نہ دی نرا دے چی دیکھ کمپیٹیشن سائٹ تلاڑ سو دغه چې زم سر مشتاق ولار دې ډایریکټر نارت او د دې سکول پرنسپل ز مایرا او یو بل ټیچر دې دوه سره نو موږ ټول با برټي سونګ سینکو او دوه کیک کټ کای نو دوه لپاره ډیټیلز یا کلیپینګ کای او څنګه کیک کټ کو Yes, I'm gonna do it. Did the gather me name?
اختتام طرف تھا ویورس ٹول نمک کے ز اے وی ٹی خیبر تا دا آگے 13th اینیورسری مبارک شاہ آگے نہ پس ز تاس تیر گریٹفل ایم چتا سو دل ترال ہے اور زمنگ معشمان سرم دا پروگرام کو دے کے دیتا موقع میں لاشو چ آگے فل ٹیلنٹ شو کیس کی دا سے پروگرامون سر دا معشمان و کانفیڈنس زیادتی گی داغی اسٹیج فیئر لڑکی گی اور داغی کانفیڈنس بلڈنگ کی گی ڈیرا مہربانی اخیر کے بعد بیاہ ہوا ہم ڈیرا مہربانی چی تاسو رالے اور تاسو زمونگ اسکول چوز کو اور منگ معشمان لا موقع ور کا چی اگی پل ٹیلنٹ شو کیس کی ڈیرا مہربانی تھینک یو کی ڈیسائیڈ کرو چنن پروگرام کی منگا انرجائزر گیمز کو وہ ماشمان تو چمگو کا تو اور انرجائزر گیم ضرورت پیش نہ شو تو کہ چاہو تمرا زیاد انٹرٹین ہو آلریڈی اور تمرا زیاد انرجیٹک ہو چمنگ کا موقع ملا ہونا شو خیر دس گیم تو کا نور پروگرام تواڑ ہو چاہو کہ بھائی جب ہم گو کو فوٹو نہ پہلا اختتام کی زدہ میں لگاڑم حضرت علیہ السلام ہو کا کول ہے اپنی سوچ کو پانی کے قطروں سے بھی زیادہ شفاف رکھو کیونکہ قطروں سے دریا بنتا ہے اور سوچ سے ہمارا ایمان بنتا ہے پروگرام تو اصلا پر آوڑے دے ران دے گو منگا چھو بدے کے تیزیاں نن انرجیٹک پروگرام سو انٹرٹیمنٹ سکیٹ سو اور نن ایجوکیشن دوم رزیات نو نماشا انٹر زیاد انجوائی کو ماں سٹارٹ کیو ویج نن با منگا سبق نا ہٹ کے خبری کو لگا فن بک کی منگ سارا انٹرٹیمنٹ لحاظ سارا میدان کے ہمیشہ امید کو چھ نرمے پروگرام بس تاسو ڈیر زیاد خوش ہوئے موں پورا کوشش کو چھ موں خپل پروگرام بیسٹ نہ بیسٹ رکو اور ہما شمان ہو اس کا تاس خوش ہوئے بھی نو ہو ددو بڑے زیاد خوش ہوئے لیکن دورا پیس اس نام دا تکی کی اور تاس بہم خوش ہوئے جسو کم تو گوری بس سکرین مان دی اور فیڈ بیک مست ہم ترا کئی چھ موں خپل پروگرام کی دیر زیاد امپروومنٹ آئی ڈونٹ تھنک سو چھ موں بنورا موں کو زکا ڈیر زیاد بیسٹ رشو نن پروگرام زکا جہ خیبر اینیورسری وا اگین خیبر تا اینیورسری 13 اینیورسری ڈیر ڈیر زیاد مبارک شاہ اور امید کو خیبر راتلون کے ہر یو وقت کے آغا کامیابی بھی اور انشاءاللہ کامیابی سر بنگا ٹھول اور اتفاق سر بوقت رہو انشاءاللہ دونوں کے ہمیں اجازت رکھے دستاز ہوس مہویش دستاز ہوس مائرا اللہ پامان یارے خیبر کے گڑے بڑے دی جانا آلا لارے خیبر کے گڑے بڑے دی جانا آلا برکے گر لارے برکے